السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نننۍ ویډیو دې باره کې دا که څوک وایي چې زمونږ دعاګانې نه قبلیږي د هغې دپاره بهترین او اسانه عمل دی. ډېر خلک وایي یاره قاري صاحبه مونږ دعاګانې کوو خو زمونږ دعاګانې نه قبلیږي. ډېر خلک مونږ ته کمنټس وکړي یاره قاري صاحبه میسج وکړي اکثر او داسې بزرګان داسې اعمال کوي قسم پر رب چې ډېر زیات هغې چې وګورې قرآن مجید تلاوت په ټایم کوي، مونځ په ټایم کوي، ذکرونه کوي، وظیفې کوي، هر قسم عمل کوي چې څوک ورته څنګه وظیفه وښیي که ګرانې که اسانې هغوی هغه عمل کوي. ډېر زیات بزرګان خلک وي په دنیا کې خو که هغه کسان هم اکثریت مونږ ته یاره قاري صاحب زمونږ دعا نه قبلیږي، مونږ ته داسې قسمه څه وظیفه وښایي چې زمونږ دعاګانې قبلیږي نو ډېره بهترین او اسان عمل دی. چونکې اوس سبا له د جمعې ورځ هم ده، تاسو ته موقع هم ده، انشاءالله ډېره فایده به ستاسو وشي. که څوک وایي چې زمونږ دعاګانې نه قبلیږي هغوی ته یو مخصوص ټایم ښیم او یو مخصوصه ورځ ورته ښیم انشاءالله د الله په حکم سره د ده چې هر قسم حاجت وي الله به پوره کوي. ویډیو راسره پوره وګورئ. د هغې نه مخکې څه خبرې کول غواړم، معذرت ستاسو نه معذرت هم غواړم. چا چې زمونږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی هغې خدمت کې دا عرض ده چې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله بهترین اصلاحي بیانات او وظایف په تاسو ته دې کې میلاویږي. او دویم نمبر د مونځ پابندي کول، مونځ په یو حال کې مه پرېږدئ. دا زه په هره ویډیو کې د دې دپاره هم ویم چې کم از کم د مونځ پابندي کوئ، مونځ چېرته په یو حال کې مه پرېږدئ. نو ویډیو را سره پوره وګورئ انشاءالله ډېره زیاته فایده به مو شي. نه که څوک وایي چې زمونږ چې کوم دی دعاګانې نه قبلیږي، زمونږ مشکلات چې کوم دی ډېر زیات مشکلات دی په موږ، زمونږ مشکلات نه حل کېږي، موږ ته ډېرې پریشانۍ دي په کورونو کې، جنګ جګړې دي، موږ ته داسې قسمه څه وظیفه وښه چې زمونږ دا هر څه الله جل جلاله ټیک کړي او زمونږ چې کوم دی پریشانۍ ختم شي، تکالیف زمونږ ختم شي. نو زه تاسو ته یو محسوسه ورځ ښیم چونکې سبا له د جمعې ورځ ده. د جمعې دا ورځ ډېره زیاته برکتي ده او چونکې نن د جمعې شپه هم ده. دا ویډیو چې څومره کسان ګوري هغې خدمت کې دا عرض هم دی چې کم از کم یو پیره خو درود شریف پر رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم باندې ووایې. نو دا ویډیو چې هر سړی ګوري پوره دا ویډیو وګوره انشاءالله ډېره زیاته فایده به مو شي. نه که څوک وایي چې زمونږ چې کوم دی دعاګانې نه قبلیږي د هغې دپاره دا ویډیو ده. نو څوک چې د مازدیګر د مونځ نه بعد د جمعې په ورځ د مازدیګر د مونځ نه بعد به د خپل ځای نه پاسې نه او د الله جل جلاله دا مبارک څلور نومونه واخله، یا الله، یا رحمانو، یا رحیمو او یا کریمو. دا څلور نومونه د الله جل جلاله واخله او بیا په شرط دی چې ګورئ الله جل جلاله ته دې سوچ برابر وي او صرف خالص الله جل جلاله دې دماغ زړه ته هر ځای کې بس الله جل جلاله ته دې خپل سوچ برابر کړئ نو انشاءالله ډېره فایده به ستا دا کېږي چې الله جل جلاله به ستا دعا لازمي قبلی. ټرای پې وکړئ انشاءالله پته به درته ولګي. نو اول به دا د الله جل جلاله دا مبارک نومونه والې، بیا به ځان ته دعا وکړئ وایي الله پاکه زما دا حاجت پوره کړي، زما دا مشکلات حل کړي. انشاءالله د الله په حکم سره ستا به هر قسم حاجت پوره کېږي، هر قسم مشکلات چې وي هغه به ختمیږي، څه پریشانۍ وي په کورونو کې جګړې وي چې د څه قسمه دپاره ځان ته دعا کې انشاءالله الله جل جلاله به ستا دعا لازمي قبلی. نو دا ویډیو چې د هر چا خوښوي هغې خدمت کې دا عرض دی چې نورو ملګرو سره هم شیر کوي. والسلام، ډېره مهرباني.